زمان ما جمشید عالم اورکزی دی او ز ڈسٹرکٹ اورکزی قوم اتمن خل سات تعلق ساتم مخبل تارو اچھا قافلے کی روت مونگ دے سینٹر اورنگزیب صاحب پقیادت کے حج شہید پقیادت کے رواتلی و الحمدللہ خغاٹا قافلہ دے کم جیتا روانی روان خو مو ڈی چوک تے او فی الحال دلتا صوابی انٹرچینج تا رسیدلی انشاءاللہ مخ کے بمزو چو کہ مخ کے محسن نقوی شدا سے فیصل واڑا شغو کو ډیر دم کی در کڑی مخ کے ډیر سختی دیتا سو برداشت کولی شي برداشت زبر بزه یو د اردو والا شعر وی ایم یی ته دنیا میں دو ہی ٹکانے ہیں آزاد منش انسانوں کے یا تخت جگہ آزادی کی یا تخت مقام آزادی کا مو دا کم مرگ دے مرگ گورا دا پہ نیٹے باندے دے مرگ ٹیم نہ مخ کے تا دا مرگ رت لے نشی دا خان سے پاواز بندے مو پی کے 94 اورکزینو جوانان ماشاءاللہ فرنٹ لین بندی دی اور انشاءاللہ اللہ عزیز کم حدف مو تا مقرر سے رہے دا سی ایم صاحب نگرانی کے ان شاء اللہ ہر اول دستے کے اورکزی ان شاء اللہ موجود ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم اورکزی ٹائیگر سکون دی دا تولنا اول دستے کے روان دی وہ صوابی کم پوائنٹ تے دا کے پی وہ دا پنجاب غطہ رسی دلی دی دا خان صاحب پکار باندے با ان شاء اللہ ڈی چوک تا رسو اور دا سی ایم علی امین خان گنڈا پور پا کی عدد کے با ان شاء اللہ دا کافلہ سکون روانہ دے اگر کے دا اورکزی پی کے 94 والا ٹائیگر شامل دی نو انشاءاللہ نور کلا پشانتے مو مخ کے روان یو انشاءاللہ مخ کے بچو مو الحمدللہ ازل اورکزی تحریک انصاف ورکر ٹائیگر مشرون ٹولزو کی ولوٹ دی الحمدللہ کے پی کومہ کے فلاد آغاد پا دختے من غنڈ چورا ہم ہے پختونخوا کے فلاد اورکزی ٹائیگر لٹکی پا فرنٹ بون دی و انشاءاللہ حدف متخان سے اپسیڈنا قیدی نمبر 804 نے ملو شو ہے او مو ان شاء الله ډی چوک د زونو سره ور سره ان شاء الله ور پورې مو دا امپورټنت حکومت دا کوم فرم 45 ولا حکومت ان شاء الله دا نه مخبل فرم 45 کوم سیستم دا غو ټیک ټاک وړو هم درو کې خپل حق درو کې ان شاء الله په فرنٹ بجنګي کو ور پورې ان شاء الله دا حقيقي ازادي دا کوم جهاد د کې به ان شاء الله لګه څنګه نن په فرنٹ باندې روان او رگزی ټایګر دی ان شاء الله دا به هر ټیم نه په فرنٹ باندې چل مناظر دې وسته ډیر خلک مرادو دي